Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Awal khumij de dus Mahmad Mama shukriya da kawi Emir Taj Maluk de Shah Faisal nur che tumra mashun rugali di nanna chikima jargawa de headquarter pa hawala bandewa de masjid ko mutafika no masjid ko nanda faisala wakrala che mish ki muntakhab namaindi di aga senator dai emish dre MNA di o dua de mish MPA di dua de mish amir di do de mish de kum kamitiwi edere pura che headquarter da pa masjid che chirta jut shi چ دا چیرته ها پکیم زوی فیصله وکړه د ټول کو مسجد او هغه فیصله وی پابندو مسجد ورسره لبیک پیای چونکه دغه سه په کومینا کې اختلاف تای لہذا دا الریډی میج منتخب نمایندی دی کوم په دا متفق تای چې دغه کیو هاي وه فیصله وکړه په وزیرستان کې کیم زوی خوښ کړ دا د میج د هډ کوارټر د پوروي او میج حکومت ته دا درخواست کوي چې ا دغه په خي بندي عمل درآمد وکړي هغه پر د په تایور بندي عمل درآمد روکاو دا د میج درخواست تای क्वार्टर के सिलसिले में वो ये इन लोग नेचर के पे जिसको कहते हैं यूनानिमसली मुत्तफिक के तौर पर ये फैसला हुआ है कि इनका फैसला जो है जो पार्लियामेंटेरियन है हमारे तीन हमारे कराची में हैं दो एम एन ए एक एम पी ए है तीन हमारे साथ इधर ही है एक सेनेटर है एक एम एन ए और एक हमारे एम पी ए चेयर इसमें से हम पाँच मेयर अच्छा दो मेयर है दो मेयर चेयरमैन अच्छा दो मेयर है चेयरमैन उसके साथ ही हम पांच छः जो लीडिंग मलिक्स है या जो बड़े ये वो हम साथ शामिल करके ना इनशाला एक मुतफिक का फैसला हम हुकूमत को भी कन्वे कर देंगे और कौम को भी कन्वे कर देंगे मेहरबानी द हेड क्वार्टर हो तो या ये पयंगजुदा जुड़शी पयंगजुदा जुड़शी आया द खालक खपला पॉलिसी बिया हम बदलावी हो चे द हुकूमत द फायदा वरा सवी او کا بیا هنه ورا سوالی او تو دا اختلاف ته داسره سره جوړ کړای وو قسم په خدای چې په مستقبل شه د لنا چې کی مه په دغه مسجدو باندې خبره رو درمی هغه خبره شه وو دا اختلاف برقرار پته شوی وی او په یو شو دغه هډ کوارټر رنګ وی دو همیشه وی دغه پښه نو د دغه شینا د تلش کی کوم پکر وکستای چې میجا تو سه داسه خبره نه سره وکی داسه طرف ته دا کوم نه بوزي چې یو داسې اختلاف سره رپیدو کی چې بل ورته په دا باندې ها یو تقسیم سره جوړ شوی وي د جاګړ درمنخیل بابا خبره ورته کړې وه پولیټیکل ته یک ټیم انګریز ته چې میږه ته اتلس زره نوابې روکه اتلس زره چې هر ماسی ته چې زه ور ورسوم چې کنې دغسې مې هکه ویرو په چار قسم په خدای چې زړه خو مې دا غوړي چې ورته ویلي وه چې اتلس زره هډ کوارټر روکا چې هر ماسید و کورته مخامخ وته جوړ کړي خو آیا دغه نو بیا د میجا مسایلو په خاتم هو شي کنه شو په خاتم میجا دا خو بیا هو کار کوي کای خدا غدای نو دای و چار تاسې خاول چا کی ما چار یدو زموره یدو از زموره تاسې خاول د پوره هدغه کوم څه اتفاق کړی دی چیرې یا اندیا سي چیرې ورته خیال دی چې دغه دا چې کی من تنظیم یادو په زور باندې د چار تاسې خا کی چې دغه کی ما چار یدو چې هغه سیخه نه کې چې په کوم ځای هه جوړ کې کسان تر سی چې ویس پته شو د هډکوارټر د اختلاف خبره بابا دو منټه خبره درته وکم اصول سره وټا کېستای په قران شیخ خدای پاک فرمایي عالمون دته نو ستې کچره غلطه وکړه بیا رو خبره ورګډا وای شي چې یو ځې اختلاف در سره روشي چې بیا اختلاف یو ځې تا کېستای په یو شی بند روشي ستای چې هغه مشترکه خبرې وي مشترکات رو وخلص اختلاف په خپل ځای کې شیر دته دره پارا با د لچ کلام مشترکات سره یوزوی ته شي په اړه بعد غ اختلاف روسی سی خدلای شي امه جو مشترکات په څه بنیاد سره کېدای شي آیا دا ټول کوم دا مانستای چې د هډ کوارټر د مسجد په خورا جوړ شي په دام نه اختلاف نشته دی کاشتام دی بدام دی د مسجد په خورا دا جوړ شي دوه ما خبره دا چې دا تا خو ورسره د سب ډیویژن او ګوښه زنده دفتر نه جوړي آیا هغه د خپل سب ډیویژن شي جوړ شي په دام نه اختلاف نشته دی مثالی د زوی خبره دو نو د یغه د پورا اول او میجه تو سه په قران لو ولا ویر کی په قران لو ولا ویر کی چې په دا شو د زوم د ذات دومره ها فائدہ نه پشه کزي چې خالد هټ کوارټر د مو کورته یا د مو کلی تر نش دی دای نو د میجه او زه دا قسم درته وخل چې دا کیما مشوره در کاو یا کیم سجیشن در کاو دغه پورا در کاو چې وتل دا امن څنګه خل خبره وکړي ریفرندم دا هپه وشي ریفرندم څوک پکې وی تو یې پکې وی دا یو زو لاګیاوی د خپل طرف ریفرندم کو دوه بلکې کوم سره تړ په تړ وی نو د یغه د پورا
ودا دا شی چې د مشر سیاسي نمائندې چې د حکیم ته ووټ ورکړی دی او ټاکلی دی هغه دا شی ورسره دا ورسره مشرون هشي دادا سراکشینی دادا دغه غونډ چې سکیم شاید فائدہ نقصان دی دادا سرا وکړي او هغه د چکلا کې ما فیصله هغه دوه بورا روري بیا دا کوم داسې اتفاق په وکو چې هیڅ خو په شپوته نشي کدا خون په شپوته کړی څه وکوما قسم په خدای چې دا کوم کله هتو سولایوستانه کېستای په هر زوشه و دغه یو اختلاف برقرار ستلای.